بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یو سپیشل ټایپ اف ویریبل چې ته مونږ پوینټر یو اپ تیر کلاسو کې سٹارټ کړی و. پوینټر نورملی چې څومره ویریبل زمي ویریبل مونږ سره د ډیټا سټوریج لپاره استعمالیږي. کله چې مونږ وغواړو چې میموري په یو ویریبل کې مونږ سٹور کړو نو هغه سپیشل ویریبل چې په کوم کې میموري سٹور کیږي یا هیکزاډیسیمل ډیټا سٹور کیږي هغه ویریبل ته مونږ پوینټر یو. دا خو ډیفینیشن شولو، بیسیک ډیفینیشن شو د ویریبل او د پوینټر په منځ کې ډیفرنٹ شولو. که مونږ ریپرزنټیشن وکړو نورملی په ویریبل کې مونږ څه سپیشل سیمبل چې شی نه لګوو. یو سپیشل ویریبل دی چې په کې سپیشل سیمبل لګیږي چې ته مونږ سبسکرپټ یو، هغه بریکټ وته یی سبسکرپټ، نو هغه تم بیا مونږ نورمل ویریبل نه یو. مطلب دا چې کله ویریبل نیم سره مخکې وروستو سابقه لاحقات څه شی ولګیږي نو په هغه کې څه سپیشل فیچرز راشي. ګوره مونږ دغه مخکې هغه ایرې ولا چپټر کې کتلی و. دا فور ایگزامپل ما سره چې شی دلته ما ولیکلو چې انټیجر او دا ما یو شی جو یو ویریبل جوړ کړو. دغه نه مخکې وروستو چې شی نشته دا چې دا سمپل ویریبل دی. دغه ته مونږ چې دا سمپل ویریبل شولو. وندا که ما فور ایگزامپل په داسې شکل کې ولیکلو نو دا اوس ویریبل شو خو دغه سره څه شی ولګېدو په آخر کې. دغه ته مونږ چې دغه شیټ لګېدو ته دغه بریکټو ته مونږ سبسکرپټ یو. دغه ویریبل ته مونږ چې دغه ته مونږ یو سبسکرپټډ ویریبل یا ورته بله نامه شی اخلي. دغه ته مونږ یو ایرې د مونږ سره چې شی شو ایرې شوله. په عام ژبه کې ورته مونږ چې دغه ته مونږ یو ټیبل، نو دا مونږ سره یو ټیبل شولو. اوس دا ټیبل مونږ سره یا دا ایرې مونږ سره دوه قسمه کېدی شي. دا ون ډایمنشن هم کېدی شي او دا ملټي ډایمنشن هم کېدی شي. په ملټي ډایمنشن کې 2 راغلو او مور دین 2 راغلو. ون ډایمنشن دا چې دا سبسکرپټ پکې یو وي دغه ته مونږ چې ون ډایمنشن یو، او چې ونه زیات یې ته مونږ چې ملټي ډایمنشن یو. خو په دغه کې په دغه شی لګېدو سره چې شی راغلو ایکسټرا فیچرز راغلو. ایکسټرا فیچر د شي راغلو چې په دغه سنگل ویریبل کې چې دا لیبل دا دی په دغه کې اوس ملټیپل ویلیو سٹور کېدای شي. ملټیپل ویلیو سټوریج کیپیبلیټی پکې راغله. دا چې و دلته اوس کې مثال دلته ما ولیکلو چې انټیجر او سټریک او دلته ما ولیکلو ایرې. دغه کې مو په سټورډ کې شی ولګالو، شی ایکسټرا مو ولګالو، یو سیمبل مو ولګالو. په دغه سیمبل په وجه باندې دغه ویریبل نیچر چینج شولو. نیچر چې شی شولو دا کې موږ سره دا ویریبل او کدا ویریبل دا چې شی د پر استعمالېدو دا د ډیټا سټوریج د پر استعمالېدو. مطلب دا کې موږ سره سنگل ډیټا یا ملټیپل ډیټا سٹور کېدا. اوس دلته چې دا شی راغلو نو په دغه کې موږ سره څه کېږي دغه نیچر موږ سره چینج شو. چې نیچر چینج شو دا م استعمالیږي د سټوریج د پر خو په سټوریج کې به څه انصاف کیږي. په دا کې به موږ سره ایډرس سیو کیږي. د څه شي ایډرس د میموري ایډرس. د میموري موږ سره یو لیبل لوکیشن وي، هغه لیبل لوکیشن ایډرس دلته سیو کېدای شي موږ سره. اوس کم فور ایگزامپل مو داسې ولیکلو چې انټیجر سټریک او دلته مو ولیکلو ایرې او دلته ما داس شی وکړو. دا اوس دغه کې ډبل ایکسټرا فیچر راغلو. دا مو سره ایډرس سٹور کالی شي په دغه ویریبل کې چې دا نه لیبل په مو لګالی خو یو نه ملټیپل. مطلب دا چې که زه وغواړم چې زه ملټیپل ایډرس په یو سنگل ویریبل کې سٹور کم نو هغه سنگل ویریبل چې ایډرس پکې سٹور کم مخې ته بس ټیریک ورسره وي او چې ملټیپل پکې سٹور کم سبسکرپټ په ورسره وي. اوس دا خو مونږ څه وویل. اوس انډایرکټلی ګوره مونږ ډایرکټلی ډیټا چې اکسس کوو د ویریبل په نیم اکسس کېږي. داسې ده مطلب دا چې یو ځای کې ډیټا پراته ده او په ډیټا زه څه اپریشن کوم یا یې زه پرنټ کوم نو زه ډایرکټ شی ولیکم. کوم ځای کې نه خو بیا بېله خبره ده. اغله زه یې نه یم تللی وایډ ما تاسو ته پراپر په وایډ باندې ځان له کلاس دی. په دغه کې ګوره که دا ټایپ دی دا شی دی په دغه باندې چې موږ سره ریسټریکشن دي، په دغه هم ریسټریکشن دي، په دغه کې مې موږ سره چې ریسټریکشن دي او په دغه کې هم ریسټریکشن دي. کوم ریسټریکشن دي چې دغه ټولو ټایپ په انټیجر وي بیا به ما سره کېږي. مطلب دا چې دا ټیک تو چې دا او په دغه کې فرق دی. دا یوه ویلیو سیو کوي، دا ملټیپل ویلیو سیو کوي خو ټایپ په انټیجر وي. او دا ایډرس سیو کوي خو ټایپ په انټیجر وي. د څه شي ایډرس د ویریبل. او دا ملټیپل ایډرس سیو کوي خو د انټیجر ټایپ. او که مثال ما سره یو فلوټ وي نو دا ټول شی نه زه په فلوټ باندې د انټیجر نه فلوټ هم جوړولی شم، دا نه زه کریکټر هم جوړولی شم. او که زه یم چې نه ما سره دا فلیکسیبل شي
دا ډیپینډنټ نه وي، نو زه به دغه سره په پوینټر کې بیا زه یو سپیشل پوینټر دی چې موږ ورته وایډ یو خوا په لاست کې راشي. فی الحال زه ډومین سپیسیفیک زه په یو سپیسیفیک پوینټر په خبره کوم. اوس نارملی دلته که موږ اوسو دلته موږ ډیکلریشن په د پیله سټیټمنټ کې وکړلو. په دغه کې موږ چې د څه وویل د درې وړه قسمه ډیکلریشن هم موږ کړی. دا څه شی دی؟ دا د انټیجر ټایپ یو ویریبل دی چې شپږ ویلیو سټور کولی شي. دا د انټیجر ټایپ یو ویریبل دی چې یوه ویلیو په یو ټیم کې سټور کولی شي. او دا د انټیجر ټایپ پوینټر دی چې د یو ویریبل په یو ټیم کې اډرس سټور کولی شي. خو موږ بیا څه وکړو چې دا کومه ایرې ده، دا ایرې موږ څه وکړو ډاینامیکلی انیشلایز کړله. په څه شي باندې؟ دلته موږ دا انټر کا مطلب 6 ویلیو دا موږ صرف ځان دپاره میسیج ویر کړلو. او دغه نه لاندې هم څه لیکلی؟ فور لوپ هم لیکلی چې فور لوپ هم لیکلی، مارکس هم واخیستل او مارکس هم څه کړل په څه شي باندې؟ په سی ان باندې. ورسره په دغه مارکس کې چې څه دی مطلب مارکس بذات خود موږ سره یو لیبل میموري ده که نه، دا موږ اساین کړله څه شي ته؟ د پی ټي آر ته. دلته موږ اساینمنټ وکړو د ویریبل والا څه شي ته؟ د پوینټر ویریبل ته. اوس ګوره دلته یو سپیسیفیک کار موږ دلته موږ اوس زه غواړم چې د دغه پوینټر ویریبل په تھرو باندې زه ډایرکټلی نه انډایرکټلی ډیټا اکسس کړم. ګوره ډایرکټلی چې ډیټا زه اکسس کوم پرنټ کوم زه به دا لیکم فار لوپ په استعمالوم، پخ کې به د مارکس لیکم او آی به 0 نه سټارټ شي تر 5 پورې به لاړ شي. زه اوس دا څه کوم؟ زه په پوینټر باندې اکسس کوم. اولنی چې کوم دلته موږ ګوره پیله مارکس دی دا په کوم پوینټر باندې واچل؟ په کوم انډکس باندې واچل؟ مطلب انیشل چې کومه ویلیو په انیشل باندې واچله. اوس دلته موږ څه کړی دی؟ موږ دوه قسمه کار کړی. په دغه کې که تاسو خلکو انکریمنټیشن موږ کړی دی لکه بار دا یو سپیسیفیک مطلب د دغه ایرې اولنی انډکس چې دی د اولنی انډکس دغه کې ما واچلو. اوس دلته ما څه کړی دی؟ په دغه چې کله هم زه مطلب د پوینټر ویریبل نه مخکې دا سټیریک ولیکم، مطلب کمپلیټ پوینټر ویریبل ولیکم لکه څرنګه موږ ډیکلریشن کو. په څه شي کې ولیکم؟ په آوټپوټ سټیټمنټ کې ولیکم. نو چې په دغه لوکیشن په دغه اډرس چې کومه ډیټا پرته یا ډیټا به راخلي. اوس په دغه ډیټا خو ما نارملی که دلته موږ وکړو پیله ډیټا هم پکې اچالې ده، نو اول موږ دلته بیا دغه پیله ډیټا خو به 0 انډکس نه راواخلي ځکه چې دلته 0 دی. چې کله دا 1 شي نو په هر ایټریشن کې دی ما سره انکریمنټ کیږي. اول په 0 ده، بیا چې په 1 انکریمنټ شي بیا د 1 انډکس نه، بیا د سیکنډ انډکس نه، بیا د تھرډ نه، بیا کومه پورې به ځي؟ 5 پورې به درومي. اوس چې دغه ځای کې وخت ګوره زه به دا کمپایل کړم، تاسو ته به په آوټپوټ کې پته ولګېږي. کمپایلیشن کې به دغه نه یو ایگزیکیوټیبل کوډ راشي که چېرته پکې ایرر نه وي. که پکې ایرر وي نو ایرر به وښیي. دا اوس موږ سره څه شی یو ایگزیکیوټیبل کوډ دا راغلو، دا لوکیشن یې ورکړی چې په دغه لوکیشن دا کوډ دی. دلته به زه راشم دغه ځای نه به یې رن کړم. چې رن مې کړو ما ته چې 6 نمبر ویر کا. فار ایگزامپل ما څه وکړو 10 مې ویر کړلو، 20 مې ویر کړو، 30 مې ویر کړو، 40 مې ویر کړلو، 50 مې ویر کړو. انټر کېدو نه مخکې ته زه یو خبره کوم، دا پیله په کوم ځای کې سیو شولو؟ په 0 انډکس. دویم په کوم ځای باندې؟ په فرست انډکس. دا په کوم ځای؟ په تھرډ. داسې پسې سا دا په لاست نه چې کوم سایز دی سایز -1 انډکس باندې. اوس ما چې انټر ووالو ښه یو ویلیو به پوره شوي به نه وي 60. نو څه یې وکړلو؟ دلته 6 ما چې که 5 ویلیو 6 ویلیو یې که نه، نو چونکې ویلیو یې نه واخیستې ځکه په نیکس باندې نه اخکېدو. چې ویلیو یې واخیسته نو دلته موږ څه کړی؟ دا ویلیو موږ د دغې ایرې نه پرنټ نه کړله بلکې کوم ځای نه پرنټ کړله؟ د دغې اډرس په تھرو باندې انډایرکټلی موږ پرنټ کړله. ګورئ دغه څه مطلب دی؟ دا پی ټي آر په دغه کې یو اډرس پروت دی چې که ته غواړې چې ته اډرس پرنټ کړي خو پی ټي آر ولیکه، او که ته غواړې چې په دغه اډرس که ویلیو وي او ویلیو پرنټ کړه مخې ته ورته څه ولیکه؟ دا سټیریک ولیکه. اډرس چې پرنټ کوې د پوینټر ویریبل نه، دا پوینټر ویریبل دی، ساده ویریبل نه ما ولیکه. او که ته چې نه په دغه اډرس که ویلیو اگزیست کېږي او ویلیو ما ته پرنټ کړه، نو دغه ځای کې چونکې موږ ویلیو اچالي په هر اډرس باندې، نو هغه هر اډرس ویلیو. او چونکې دلته موږ که تاسو خیال وکړو ملټیپل په هر ایټریشن کې په ملټیپل اډرس باندې موږ ویلیو اچالي، په ملټیپل اډرس هم اچالي. حالانکې دا ویلیو موږ په کوم ځای کې اچالي؟ په دغه ایرې کې هم اچالي. اولنی انډکس هم پکې سیو کړلو، اولنی چې سیو شو دا خو ایرې ده پیله نه به روان وي یا پرې به سي چې کومه پرې دا انډ شوي نه وي. نو دلته موږ هغه انډینګ پوینټ ور کړی دی چې څومره ویلیو ریډ کا، شپږ ویلیو ریډ کا، شپږ ویلیو ریډ کړي دغه پوینټر په تھرو باندې، او دا یې موږ سره څه کړلی؟ پرنټ کړلی. نو په پوینټر باندې نارملی موږ چې کله هم ډیټا پرنټ کوو نو دا موږ ګوره دغه ته دویمه طریقه وښیم چې که زه دا نه استعمالوم، دا ما کنټرول ایکس باندې ختم کړلو. دلته ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې مارکس
او مارک کې مو ولیکلو آی دا به څه کېږي دا به وما کور به اوس په دغه کېږي خو دا خو ډایرکټلی مطلب د میموري نه مو اکسس کړلو چونکې زه به دا کمپایل کم په کوډ کې مې چینج وکړلو زوړ پروګرام چې کوم رن شوی دا نه ختم شوی چې نه ختم شوی کوډ کې بیا په کمپایلیشن چینج نشي نو دا چې کته دا چینج غواړي نو څه وکړه اول دا شای بند کا بند مکړلو دا چینج پکې وشولو دلته راغلم دو ځنه مرن کړلو فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 دا نمبر مې وکړ انټر مکړل او دا مو سره څه دا خو مو ډایرکټلی د مختلف انډیکس د غیرې نه که زه غواړم چې زه انډایرکټلی د ایډرس په تھرو باندې نو په ایډرس باندې موږ په تیر پروګرام کې وکتلو دا کوډ به زه څه کوم بیرته به ختم کوم دا کوم دوزه کې چراغلی او دلته به زه دا پوینټر ویریبل ولیکم او په پلس پلس باندې به انکریمنٹ کم دا به زه سیو کم پوه شو په دغه باندې دا به زه بند کم